تا څه پته دا چې څنګه زندگی می وکړه تا څه پته دا چې څنګه زندگی می وکړه مینه می څوکړه خو خپلا تباهی می وکړه مینه می څوکړه خو خپلا تباهی می وکړه پتا دا چې څنګه زندگی می وکړه مینه می څوکړه خو خپلا تباهی می وکړه مینه می څوکړه خو خپلا تباهی می وکړه.